बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। په دې لیکچر کې موږ ایکسپلین کوو وین چې کوم ته وایي واइड ایریا نیټورک. پریویس کوم لیکچر چې یو پاکه موږ ایکسپلین کړو لوکل ایریا نیټورک and personal area network, and then we explain the main metropolitan area network. په دې لیکچر کې موږ ایکسپلین کوو واइड ایریا نیټورک. ٹھیک ده. نو واइड ایریا نیټورک ټول نه مخکې د ډیفینیشن موږ ګورو چې واइड ایریا نیټورک څه ته وایي. واइड ایریا نیټورک cover a large geographical area such as the countries, continent or even whole of the world. په واइड ایریا نیټورک کې موږ all over the world سره کنیکټ کوو. لکه زموږ سره چې څومره هم کنټریز دي په ورلډ کې نو هغه ټول چې دي کنیکټډ دي د واइड ایریا نیټورک په تور باندې. اوس واइड ایریا نیټورک سازيږي څنګه؟ واइड ایریا نیټورک هم داسې سازيږي چې دا به څه کوي کنټریز به کنیکټ کوي، بیگ سیټیز به کنیکټ کوي او دغه شان بیگ کانټیننټ به کریټ کوي. څومره چې ګلوبلایز نیټورک دی زموږ څخه کنسیسټ په واइड ایریا نیټورک باندې. په دې لیفټ رائټ سایډ باندې تاسو یو پکچر ښکاري. په دې پکچر کې زموږ څه دی مختلف بلډینګز دي او دغه بلډینګ څه دي مختلف بلډینګ دي او دغه بلډینګ سره مطلب آی اس پی چې ده مختلف انټرنیټ سروس پرووایډر به کنیکټډ دي د انټرنیټ سره. دا ټول زموږ ورکوټي نیټورک دی او دا نیټورک چې کنیکټډ دي د یو بل سره د کیبل په تور باندې د سنټرلایز سوئچ سره یا د هاب سره سوئچ سره او دغه شان به فردر د ټول سوئچ یو بل سره کنیکټډ دي. ټیک ده. او دغه شان د بلډینګ چې کنیکټډ دي د کیبل په تور باندې د سوئچ سره کنیکټډ دي. دا زموږ ریل لایف اگزامپل دی د دې بیگ سیټیز یا مطلب څومره چې غټ کنټیننټ یا کنټریز به دا ټول چې کنیکټډ دي د چا سره کنیکټډ دي د هول انټرنیټ سره. انټرنیټ سره ایکچوال کې مطلب دا ټول ډیوایس چې یو بل سره کنیکټډ یو بل سره ډیټا شیر کوي. ډیټا سنټر پکې یو دی او دا کیبلینګ پکې دا زموږ سره انټرنیټ دی. ټیک ده. To cover great distance, so wide area network may transmit data over large or high lease high speed phone lines or wireless links such as the satellite. په دې کې چې زموږ سره لارج ډیسټنس کور کېږي واइड ایریا نیټورک مې ان ټرانسمیټ ډیټا اور لیز های سپیډ فون لاینز. بل دا چې زموږ سره واइड ایریا نیټورک چې څومره هم ډیټا ټرانسفر کېږي نو د یو کنټری نه یا د یو کنټری نه بل کنټری ته ټرانسفر کېږي د څه په تور باندې د لاین په تور باندې مطلب کیبل چې کوم ته وایي یا د وایرلیس سیګنل په تور باندې. وایرلیس سیګنل کې به زموږ څه راځي سټلایټ راځي. Multiple lanes can be connected together using devices such as a bridge, router, gateway which enable them to share data. اوس دا لین چې دی یو بل سره کنیکټ دی دې نه به څه سازيږي مین سازيږي او دغه شان به مین نه به زموږ سازيږي وین. خو اوس دا یو بل سره کنیکټډ په څه باندې دی یو بل سره کنیکټډ په تور باندې په څه په تور باندې د برج په تور باندې یا د راوټر په تور باندې یا د ګیټوي په تور باندې which enable them to share data. چې په دې کې څه کېږي ډیټا پکې کېږي انیبل کېږي مطلب ډیټا پکې شیر کېږي. فار ایگزامپل the world most popular WAN is the internet. زموږ سره د WAN اگزامپل چې دی انټرنیټ چې کوم ګلوبلایز نیټورک دی. ټیک ده. چې کوم موږ سرویس راکوي موږ مطلب ویډیو کال باندې خبرې کوو د کوم اوټر کنټری چې زموږ څومره ورونه دي یا مطلب نور داسې فیملی ریلیټډ خلک دي. ټیک ده. نو دا ټول ورلد د یو بل سره کنیکټډ دی د دې کیبلینګ په تور باندې او دغه شان د کمپلیټ نیټورک کریټ شوی دی. اوکې next زموږ اگزامپل دی د واइड ایریا نیټورک یو ډایګرام دی. په دې کې تاسو ګورئ چې زموږ مطلب پاور لوکل ایریا نیټورک یو د په منځ کې به زموږ یو کمپلیټ انټرنیټ دی. نو دا جست اگزامپل دی چې مطلب زموږ ټول لین چې دا کنیکټډ دی په انټرنیټ کې. د دې علاوه مطلب کو تاسو ګورئ زموږ کم اوکې نیکسٹ موږ ایکسپلین کوو کیمپس ایریا نیټورک. نو کیمپس ایریا نیټورک داسې یو نیټورک چې هغه په یو کیمپس کې موږ کریټ کوو. لکه اگزامپل زموږ سره ملټیپل بلډینګز دي په هغه بلډینګ کې موږ یو داسې یو ورکوټي سرور کریټ کوو چې هغه سرور به زموږ څه کار کوي. اگزامپل دا زموږ سره مختلف بلډینګز دي. ټیک ده. دا بلډینګ چې یو بل سره کنیکټډ دي د څه په تور باندې د کیبل په تور باندې د یو بل سره کنیکټډ دي د سنټرلایز سرور سره. نو دا سرور به زموږ ایکچوال کې صحیح په دې سرور کې زموږ ډیټا رسوي. نو دې ډیټا ته څوک اکسس کوي دا ټول campuses both access کوي. ٹھیک ده. Now a campus area network is a network with multiple interconnected local area network is limited geographical area. Now campus area network کو د local area network په بیس باندې صحیح بیګي. ٹھیک ده. local area network نه زموږ سره campus area کوم network چې دا صحیح greater دی campus area network. په دې کې اوس څه کېږي په campus area network کې network او کیمپس ایریا نیټورک سمبل یو کمپلیټ یو سرور پکې یو سرور ته ملټیپل څومره چې سب کیمپسز یې هغه څه کوي اکسس کوي. ٹھیک ده.
ها a campus area network is a network that multiple interconnected local area network LAN is a limited geographical local area network को بدي أقول this campus area network يجي मतलब multiple LAN या LAN connected ده يو campus area सा no campus area network شيء ده greater size greater دي the LAN ना عشان كده LAN greater بدي زي مثلا LAN هم راسري pro campus area network يا وغير server سا connected again is smaller than a wide area network and metropolitan area network Gor Benjamin's can this size small is a compare of the wide area network and metropolitan area network जगह metropolitan area की भी network की भी सी जमन सा बाकी मतलब two cities between inside country से connectivity ठीक था like suppose example one of the another system كم दे ده example ले the metropolitan area network को ده عشان يو उसको परस पर नादरा कि मतलब मंग यूज़ाना यो big network को between two small cities ده زمن से كان شو ICANN is also known as a corporative area network وكان تبع منها corporative area network هم وايو ठीक ده okay هذا زمن से example the next تاسو ګورئ چې زمنګ څه یو complete can create شوی دی ټیک دا can به څه connect کړی د څه connect کړی دی د مطلب the wide area network او the wide area network نه به څه create کړی دی د wide area network نه به د مطلب د انټرنیټ wide area network کو actually زموږ انټرنیټ دی تاسو ګورئ دا یو زموږ کیمپس دی دا سب کیمپس دی دا شین تل نمبر کیمپس دی مطلب به زموږ دا څه create شو یو complete main create شو ټیک ده او دغه شین دا ځان یو complete network دی به دا څه دی دا مطلب یو رډار سیستم دی دا هم په انټرنیټ کې زموږ سره راځي چې مطلب دا کوم د جازونو د ایر ډیټیکشن څونه چې پلین یې دا ډیټیکټ کوي one countries between two countries چې مطلب یو country ته inside کوم unknown جهاز انټر شي هغه څه کې ډیټیکټ کوي نو دا هم انټرنیټ په انټرنیټ په تر باندې څه کې ډیټیکټ کیږي د ویوز په تر باندې دا کمپلیټ زموږ یو ټایپ دی انټرنیټ تاسو ګورئ په دې کې کورن د پاسه مطلب مختلف انټینز دي او دا انټینز څخه یو بل ته سیګنل ترانسمیټ کوي چې یو بل ته سیګنل ترانسمیټ کوي مطلب دا څه دی یو کمپلیټ نتورک کریټ شوی دی ټیک ده دا کمپلیټ زموږ څه ایگزامپل دی د وایډ نتورک کو به د ورکوټ یو ایگزامپل یو مطلب کوم ایریا سي دا زموږ ایگزامپل دی د پرسنل ایریا نتورک خو نیکسٹ زموږ دی سټوریج ایریا نتورک کوم ته چې موږ سین وو ټیک ده سین اوکې A storage area network is a specialized high-speed network that provide block-level network access to storage. نو ګوره مطلب storage area network دا چرته دا actually کې زموږ سره available په ډیټا سنټر کې چې کوم بیک ډیټا سنټر دي په هغه ډیټا سنټر کې inside دا network available چې کوم access کې چرته ډیټا سنټر ته مین چې کوم ځای نه ډیټا پیچ کیږي زموږ کوم large amount of data ده like example زموږ سره YouTube data center شو د Facebook data center شو TikTok data center شو Storage area is typically composed of the host switches, storage element, and storage devices that are interconnected using a variety of technologies and protocols. storage area network زموږ سره په څه باندې مشتملي storage area network زموږ سره مشتملي په hub باندې په switches باندې په hosts باندې and storage element باندې او storage area network زموږ سره په دې switches storage په دې ټول component باندې په دې ټول کمپوننت باندې زموږ سره کنسسټي او دنه یو کمپلیټ سي یو نتورک دی کریټ کوي انټرکنیکټډ یوزینګ ویرایټي اف ټیکنالوژیز او چې دا مطلب د سټوریج ایریا نتورک یو بل سره کنیکټډ څومره هم ډیوایسز نو بد دي کې سي ویرایډ ایریا او ویرایډ ټایپ اپ څه شي په کې استعمالېږي پروتوکول په کې استعمالي ټیکنالوژي په کې استعمالېږي They enable each server to access shared storage as if for a drive directly. They enable each server to access share storage as if it were drive directly attached to the server. دغه شانې داسې چې مطلب په دې کې څه کېږي this enable each server to access share څومره هم سرور چې مطلب انساید په یو ډیټا سنټر کې نو د دې یو بل څه ډیټا ډایرکټلی شیر کوي سټوریج از ا ډرایو ډایرکټلی اٹیچ ټو د سرور نو دا چې مطلب څومره هم سرور دی یو بل سره کنیکټډ دي انساید یو ډیټا سنټرز هغه یو بل څه کې ډایرکټلی ډیټا شیر کوي When a host want to access a storage device on the SAN, it send out block-based access request to the storage devices. کوبرس کې یو host زموږ څه actually کې یو user ټیک ده او user څه غواړي یو suppose موږ یو user او user access کول غواړي چې د ډیټا سنټر ته نو ډیټا سنټر بس کوي مطلب بلاک اپډیټ بچل ورکي host لا د کوم ځای نه انساید مطلب په کمپنی کې چې څومره هم زموږ سره SAN کریټ شوی د دینه به ډیټا ورکي
और डेटा होस्ट पर से रिक्वेस्ट पर कहीं डेटा सेंटर दो, डेटा सेंटर पर रिक्वेस्ट चाहते एक्सेप्ट कहीं वापस पोर कहीं होस्ट ला एडवांटेज ऑफ सेंस मतलब स्टोरेज इन नेटवर्क एडवांटेज जमन से दाई चबदी की जमन से लो एक्सपेंसेस पर की जमन सा लो मतलब सुनो ची खर्चा ये अगर लगा कम है ठीक था पार्ट टू दनिस पर की जमन सा नो पार्ट टू दनिस मतलब दारी को परस के जमन से पर यो स्टोरेज एरिया नेटवर्क की यो हार्ड डिस्क स्पेल शो ठीक था नो मतलब दा कार ब्रेक की गिनो जमन से बल स्टोरेज होम रासे दी एग्जांपल दारी ची सपोज मल्टीपल डिवाइसेस दी यो डिवाइस पेल शो मतलब जमन नेक्स्ट 10 डिवाइसेस आगे पत्र बाने में कॉस्ट आप की गिनो बल्कि जमन से सोना वर्क ची आगे कंटिन्यूस रवानी डिस्क मिरर इन भाई सुन चे डेटा है जमन आगे भाई स्पेसिफिक कॉपी रियल टाइम अपडेट डेटा पर रियल टाइम का अपडेट की एंड एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल आदि भाई स्पेसिफिक एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल ओके खदा पे जमन से एग्जांपल दे बदी की तासु गोरी चे लोकल एरिया नेटवर्क दे एंड वाइड एरिया नेटवर्क दे बदी जमन सर्वर दे सेन दे او دغه شانی स्टोरेज एरिया स्टोरेज एरिया नेटवर्क दी सीच मतलब द चरते एक्सेस की स्टोरेज ته एक्सेस की او به कम डेटा से पैच की और चल वर्क की वापस सर्वर ला ठीक ना और सर्वर चल वर्क की मतलब लेन और वेन ला दा यो कंप्लीट डायग्राम दे ता सुगोरे समस्या एग्जांपल ता सुगोरे ता समस्या टाइप ऑफ इंटरनेट ठीक ना एग्जांपल समस्या वाइड एरिया नेटवर्क दे यो लोकरिन नो कुपर समस्या इंटरनेट दा चरते एक्सेस की सर्वर ته एक्सेस की नो सर्वर को सिंपली समस्या करके सर्वर सिंपली जमंगा रिक्वेस्ट क्वेरी प्रोसेस की दा सर्वर नेक्स्ट की बेबा अगेन दी सेंट रिक्वेस्ट की सेंट शेरे स्टोरेज एरिया नेटवर्क दे नो पता है कि स्टोरेज एरिया नेटवर्क के वजह से सकून डेटा सही प्रता है नो स्टोरेज एरिया नेटवर्क पर होस्ट सके रिक्वेस्ट बहुत है कि होस्ट से सर्वर देखना ठीक है और दा रिक्वेस्ट की बस की रिस्पांस पर वर्क है वापस चलता वापस पर रिस्पांस देता सर्वर था और सर्वर पे ज़्यादा डायरेक्ट कई स्पेसिफिक कम नेक्स्ट होस्ट यूज रिची अगर तो वैसे के डायरेक्ट कई नो दा यो कंप्लीट डायग्राम द जमंग सा द स्टोरेज एरिया नेटवर्क को एंड लोकल एरिया एंड वाइड एरिया नेटवर्क यो कंप्लीट डायग्राम द जिसंग जमंग से क्वेरी प्रोसेस की लोकल एरिया नेटवर्क ने मतलब द केबल पत्रों बनी द वाइड एरिया नेटवर्क ने केबल पत्रों बनी चित्र रजी सर्वर जमंग से बम मुख्तलिफ कंट्रीज की चक्कर सर्वर मतलब क्वेरी राशि न सर्वर ने वेचर जी सेन पत्रों बनी चित्र जी दी स्टोरेज एरिया नेटवर्क तरह जी स्टोरेज नेटवर्क की स्पेसिफिक डेटा के ऊपर इसका यूजर पका की आका डेटा पेज की वापस चलता रही आका यूजर था डेटा रही ओके थैंक यू सो मच